احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا پا بار بار دی مبارک شا مبارک شاہ مولانا آصف نوازن کڑی دا اللہ مہربانی اللہ مہربانی راغلی ددوی پکور کی لوی خوشحالی لوی خوشحالی پا مولانا آصف نوازن کڑی دا اللہ مہربانی اللہ مہربانی راغلی ددوی پکور کی لوی خوشحالی دلوی خوشحالی دی پا مور جان مبارک شا دلوی خوشحالی دی پا مور جان مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا پا بار بار دی مبارک شا مولانا آصف نواز سیب حافظ و دا قرآن ہم علم شد قرآن نندے دا سزلیگی لکستور دا اسمان لکستور دا اسمان مولانا آصف نواز سیب حافظ و دا قرآن ہم علم شد قرآن نندے دا سزلیگی لکستور دا اسمان دا اللہ دلو انعام دا آصف نواز مبارک شا دا اللہ دلو انعام دا آصف نواز مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا پا بار بار دی مبارک شا دا والد جمیل احمد سے بھی اللہ پورکڑو ارمانونا پورکڑو ارمانونا داستا دی استازانو در سر اکڑل محنتونا اکڑل محنتونا دا والد جمیل احمد سے بھی اللہ پورکڑو ارمانونا پورکڑو ارمانونا داستا دی استازانو در سر اکڑل محنتونا جامعہ فاروق یا کاٹ لنگ ندی دستار مبارک شا جامعہ فاروق یا کاٹ لنگ ندی دستار مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز دا دستار دی مبارک شا پا بار بار دی مبارک شا نندے پا احادیثو دا حضور منور شو دا حضور منور شو پخپل کلی کی زکاة دا ہر چاد زڑگی سر شو دا ہر چاد زڑگی سر شو نندے پا احادیثو دا حضور منور شو
د حضور منور شو پخپل کلی کی زکا د هر چا د زړګي سر شو مرجان استا پر شو هر ارمان مبارک شا مرجان استا پر شو هر ارمان مبارک شا مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک شا پا بار بار دی مبارک شا دڑی کڑے محنت دے زکنن یہ فضیلت دے زکنن یہ فضیلت دے دا اللہ پر ہم فضل دڑیر کڑے مشقت دے دڑیر کڑے مشقت دے دڑیر کڑے محنت دے زکنن یہ فضیلت دے زکنن یہ فضیلت دے دا اللہ پر ہم فضل دڑیر کڑے مشقت دے ننڈیر خوشحالی د ختم بخاری دی مبارک شا ننڈیر خوشحالی د ختم بخاری دی مبارک شا مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک شا پا بار بار دی مبارک شا د مولانا آصف نواز د مور الله پورا کړو ارمانونا پورا کړو ارمانونا داستا خپل ورارا حارث احمد در سر کوي محبتونا کوي محبتونا د مولانا آصف نواز د مور الله پورا کړو ارمانونا پورا کړو ارمانونا داستا خپل ورارا حارث احمد در سر کوي محبتونا حارث احمد درد ډیر وای ہزار بار مبارک شا حارث احمد درد ډیر وای ہزار بار مبارک شا مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک شا پا بار بار دی مبارک شا نعت خوان حسن جان در سر کوي ډیر محبتو کوي ډیر محبتو لیکلی د شعرونه زکړي دی په مهنتو زکړي دی په مهنتو نعت خوان حسن جان در سر کوي ډیر محبتو کوي ډیر محبتو لیکلی د شعرونه زکړي دی په مهنتو یادوا مهم دعا کستا انعام مبارک شا یادوا مهم دعا کستا انعام مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا احسان دلوی اللہ او دا انعام دی مبارک شا مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک
مبارک شاه مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک شاه احسان د لوی الله او د انعام دی مبارک شاه مولانا آصف نواز د دستار دی مبارک دا خپل نظم ډالې کیږي په ډېره مینه حضرت مولانا آصف نواز صاحب ته د هغه د ختم بخاری دستاربندي په دې ښکلي موقع باندې د دې نظم خصوصي فرمایش کړی دی د حضرت مولانا آصف نواز صاحب ښکلي ښایسته مشر وراره حارث احمد صاحب دا ښکلي نظم ریکارډ شوی دی په आवाज د نعتخوان حسن جان د نعتخوان د رابطې او واتساپ نمبر یاد ساتئ 0347 66 45 534